السلام علیکم کتون کو سنگ اخی جوړی تکړه لم خد او بار ساتا فلک ناز ما مګری زم خوات راغلی دی فایشی دی چې دا خپل مرګره د پارا غزل نوې نو سپیشل دی د مرګره د پارا اسلام سلام د مرګره د پارا عمران سره د مرګره د پارا سپیشل ټول مرګره ته دا غزل زم ما طرفه ډالې دی زم په دې بای پاس کې در په خپل دکان دی چې تر باپ پکا دی بالکل ما سره راځي ته کول شي نمبر پر ان شاء الله پر اسکرین باندې عبد السلام جی او وی ان شاء الله او استاد غزر تاسو لپاره سپیشل غالي دی والسلام